السلام علیکم ملګرو یو ځلې بیا زما کړې کوډ د نن فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو ته ریکارډینګ کوو. ګډ مارننګ صبح بخیر ټو ایوری ون. د جمعې مبارک ریز ده، فرایډی ریز ده، او تقریبا اته بجې ټیم دی او مویه په ناران کې ناران بازار کې موجود یو. مارننګ ټیم دی او بریکفاسټ ناشته به کوو، او دې نه بعد به د خیره سره چې ناشته وشي بیا به چې کوم دی نو جیل سیف الملوک طرف ته ټریپ دی. ملګري راسره دي پرویز لالا، ماجد، آفتاب شاه اینډ سکندر. مویه د ټریپ نن دریمه ریز ده، کاغان اینډ ناران ټریپ. او ښه انجوی مو وکړو، ښې چکرې مو ولګوي، پخپله مو چکرې ولګوي، او تاسو ته مو چې کوم دی نو ځان سره براغ د ویډیو په شکل کې چکرې ډېر کړي. امید کوم چې تاسو به مویه دا ټریپ د ویډیوګانې خوښې کړي وي. بس دغه دی آرډر مو هېر کړی دی، ناشته تیاریږي، پراټې لګیا دي، ملګري ننه ناست دي. دا پکې هوټل دی، دغه جیپونه دي، او دا جیپونه مویه دا یوه ټیکسي هغه والا سره خبره شوې ده، دا جیپ والا سره. نو تقریبا 2500 روپے دے لکه رینٹ تے ترجیل سیف الملوک پورے کریا 2500 روپے ریٹ یو دئی 2500، او 2000 روپے کی خبر اوش ولا نو دے بہ مجھے لکا جیل سیف الملوک تر سئی. چونکہ ازے لیارا گاڑا واڑا دا غزے کے خپل گوڑے نشی بوتلے اب ایلون دے لاگی او روڑ ہوئی چکنی گاڑ واڑ دے نو دغی واجی دو جیپونا تو سو قتل شدو دو جیل سیف الملوک ته. تاسو لکه کوم ټورسټ وي، چکر ولوي، و زړه کوي چې کنې دغه جیل سیف الملوک ته لاړ شو، نو دا ګوري سي د جیپونه. شوکیا یې جوړ کړي دي، څنګه چې مویه د کلي خلکو هلکانو خپل سوزکي ډبې کوم چې هلته زیات چلیږي آی شوکیا جوړې کړي وي. دلته کې د جیپونه وګورئ جی، زوړ جیپ دی خو څومره شی ساتلی دی، جوړ کړی دی. دغه سي دغه بلو کلر داسې له دو ریډ میرون کلر. بس دا اوچت اوچت غرونه. پرویز لالا دی دغه دی ناست دي، ماجد دي، ثنا محمد سکندر اینډ آفتاب شاه. بس ناشته تیاریږي، دي خیر سه. بیا چې ناشته وکړو دلته کې بریکفاسټ بیا به سو وځو. پرویز لالا څه پکې یې؟ بچوړه ته دوا سلامه سه، بیا شو خیر سه. ول بسو سه پر مرو جیل ته ژوند دی هلته به ته ریګالي وګړو د بوپس رسو په ناشتاره باندې به وګړو چوه پیلیچو خیر سه نه ده بوز. او بله خبره دا ده چې بیګا جانزیب ما بیرسټر صاحب میسج کړی و چې پرویز خو لکه واسکټ لکه د وکیلانو اچولی دی، خو زه چې تاریخ ایډوکیټ صاحب سره خبره کوم چې دی ځان سره اسسټنټ ولګوي. نو ته چې بیرسټر سره چې ورور سره دی ته چې کوم چا سره خبره بلی ویڈیو کې نوې کلیپ شي، خیر اسې انشاء الله نوې کلیپ ته تاسو ته شي. او تاسو نو کوجی مو یو دو ویډیو غونې تاسو لکه خاصی شوي کنه انشاء الله 100 کې 200% دې خاصی انشاء الله 100 کې 200% څنګه دا بس لکه ډبل خاصی ایمیج نوې پر مو راځي جوړ شو. سلو کې 200 زلا دې ویډیو غونې په انشاء الله خیر اسې خاصی خلک امید سو دومې چې دو خلک خوشي او تاسو ته پرندې کوي تاسو ته مو یو چې تاسو په 50 کې دې خپل کالور تیرې شي دوات وځلې وو ګورې ریپیټ کې او دینه پاس ریورس کې او دینه پاس په ستیل سے بول ملک تاسو په دغه کې شو دې شو دوه خراب کې ها سکندر نه انټرویو ولم کوو نه لم ضرورت نشته بس مو ورته وې کاذا سې جوړه خپل کیمرا ته کوم نه نه ته وو ها کاذا خیر زرو به ولم لا باندې خیر سره بیا دې نشته ټیم دې نشته نو شو به له چون شله به اوسې کوم ملک تاسو ټیم سي کوم باندې چې موږ نه کاکنه حالت کې موږ تاسو ته مې ویډیو کوو چې کوم ملک راځي دا ویډیو کوو چې ولا مو خو شي وي ټول دا وسلو مينو وسلو مونو او مين لرو ټول بشرو ټول به او دا ویډیو انجوای کې او دا بي افکس سبسکرایب کې ګوره ان شاء الله ټول دا وسلو مونو
حلاړې را مننه جی او بازار تپشه ده دې طرف نم ډېر ډېر دوا سلامونه دغه سیم خبره ده او بازار نشته رول ده پراټی دی او دغه جی کونه انډا فرای نو بس نشته به کوم دی خیره صاحب او بیا به دې نه وځو دې مو یې سره اوسه او کمپلیټ ویډیو وګوره دې مو یې په دې نت ورک سما کله کوټ لیکلان مو نه خاجی دی خیر اسا مویا ناشتا وکلا اوس جیل سے پل ملک تو وضو دی ناران نا او ٹیم تقریبا اتنی می بجی ٹیم دے کشمیر یا چول دی جی او شیخ ای جی کنی دی جی پو دو فرنٹ دس دے کنا لک دی اینکو گوند کی دی چشمو گوند کی ابو دگون سڑی چی چشمی لگئی دو پرون رس شیخ دا خبر کئی او بس دو جی پو بو 2000 روپے بو نی جی کوم نے نو کریا او دو ملگری ورخ تو پرویز بسنگ ورخی جی ورخی جا یالا خیر کی او بس دغه اوټل په دغه کې مو استه وا ګوره پارکینګ کې ویلوړ د موټر مو خو مخه او بس سوري خیر سره سشوي سشوي لګار او ګوره پکې چې وځو بیا مو یو ته کوئی رستو کې نه وي نه په خوښه رستو کې نه زو انجوای کوم ته شمو د جیب کې نه ورګه د تشمو د جیب تر خطر یو خیر سره لپ په ویدوستا کو بنجو بلیاره له ریګارډینګ او دیپل پرویز نو سه ساری پوسټ چټ سره راځي پرویز څنګه نو درو مخ کې نه ومنه مکه دې نه مکه دې سره راځي بس نو بس دی خیره سجی په دی جیب کې روان شو او دا ریډ کلر جیب ته دا په کې اوستوجی دی پرور ده او دوبل په کې دوبل شمې لګولي دا پرویز لا لا نه افتاب شاه د موټر مزه کوي انجوی دا ایتور مون پورا شو چشمو چشمو ایتور مون پورا شو چشمو ولا جیب ها دو دیناران بازار نمو یاده غده وزو بس جیل سی بول مالو تر پا کتنا ٹیم میں پہنچے گی جی 45 منٹ 45 منٹ کی دی بازار نہ چکنے نمو یاده لکه جیل سی بول ملک تراسو نو دی خیر اصرا پا دیارا بدا تا شش از یون ریکارڈنگ کو مو سراو سی ویڈیو گو رہی انجوی کوی نن دی جمعې مبارک کریز دا 11 سپتمبر 2020 دا تاریخ ده 11 سپتمبر 2020 او دی روټ ته ګوره جی بس دی کې به څنګه په دی وای په دی روټ کې ګوره جی دا خوندونه دغه ونې ګوره دغه ځنګلې ګوره د غرونه ګوره روډم ګوره دا د پرویز دا په دې جیب کې دا ټوپونه ګوره دې چې روډ ګارد واډ دی یا الله خیر کی مخه دا اوچت اوچت غرونه ګوره جی وارې په باندې پرتې دي دغه روډ پوزیشن ډېر ګاډ واټ دی
să iei. Formă e formă. باز دغه دې په دې ګوډي کې را ورسېدو او څنګه چې مو تاسو ته وې دې روډ الا ډیر ګاډ واډ دې شیخ نو تاسو وګو شیخه
کوم نشتاری چې په الته کې وکړه ته ودرلې کوم نشتاری چې الته وکړه جوړه هغه از مشوله از منه غوډه ګردی مردی را خرابې ها روډ دی واځه او خبر اورو پرویز په کښنه ته وره چې دا څنګه راځي نو صاحب ته نو صاحب ډېر خراب ته ډېر ډاکته ها دښمنه په ډېر خطرناک منډه وایي نو دښمن جيبو دو دی خیر از ریکارډینګ ته کوره ورسېدو او بس ګوره جی دا پرویز لاله را کوشو راشه دی پلا کومه ناشته دی چې هلته کړي وو از مشوه از مشوه استاد زنده باد استاد زنده باد بس ته شمونه جی چې سور رنگ دی ګلاب او ګل رنگ دی پلا زنده باد هوشته د پښته په سر شي ولګم ترڅو نه چلې وخت سور اوسه ای چې په سر مدار دی بل دو په دی لاره کې په دی روډ باندې دغه سي غړ غړ کوړي نو په دی کې به ډرایو کوونه ا دې جیپونه د پوره هیڅ خبره نه ده خو عام چې کوم ګوډي وی موټرونه وی نو هغه ګوره چې دی پلا روانه وله کني بیا په 500 روپې باندې نه خلاصې چې په ګوډي کې به مو دغه رکور روزي چې بیا په ورک شاپ کې وی لاړ وي نو بازی دو ماشاءالله د اوچتو چت غرونه او نن ماشاءالله لکه موسم هم ډیر خوستا دی تک شین اسمان میر رختل دی شه زبردست نو پا دی که خدا ریکارڈنگ نورا مزا کهی مویه دل تا چی گورو وینوی خوان را کهی مزا را کهی نو چی تاسوی گوره پا ویدیو که تاس تا خواه ما خواه دا ویدیو در بانه شا لگی دقا پا که نیر سترگا مخ کې لوړو ملګری مسجد دی لوړو دو پکې وړې وړې د سکه بنې غونې کې دي او لګه د خوراک سامان خوراکا دا ګورې چې اوټه دي دی پکې خو دا ګورې دغه جین چې په ملک دا پکې سټورونه دي څګه وي روسه ما کې دوه غره ماشاالله تاسو نه مې کې دي دوه غره جی باز دې بیٹھا یې ایګل دوه غره جی ماشاالله اس کی کیا قیمت ہے 1.5 لاکھ یو نیم لاکھ روپے ها دوه غره پرویز لالا اوس په طبیعت کې شپي په جیب کې خو ډېر دونګونه وولو دي د روډ دی واجی نور څه مسله نه و دي روډ دی واجی کنه ها او موږ نه روان نو نسی او چې دا چاټ نو موږ کنه اډر تیز رولو هغه د سې نیوی وای وی کنه چې مو یو به بل ټریپ دی پوره کوشش کو ویلې چې به چې سکولونه کولو چې به هغه دی به لکه به مو یو دا هغه خرابېږي کنه نو بس دغه دی الحمدلله ماشاءالله وطن تر ورسېدو کوم ځای ته چې مو یې اراده کړې وه او لاندې به ورکوزېږو دغه جیل سیف الملوک لاندې دا ګوره باز دی ښه ایګل سی پوټو اوسي ښه وګوره وړیکې لږ ته دوره خسته دی ښه څه شی دی نو کپوسته دی کنه دلته کې دو سیزونه ژي په پرویزه ودره ورسره روشه روشه نه وایي ټوغا نه وایي مڼه ودره لرې ته نه ودره خو دی شو تیږي پرویز ډری شي کېنه وه په اوژایي چې څه نه یي که دا ټوپې خو د نه وه که نه یہ غویر شدا تا ویر شدا شیخ ہاں
Vă da ce potu, potu. O bază de Punjab side na două familii de Jirosi. Akhpala balat vine o muia kushash ziyad da ko jide pa kirone shi. No. Dipla dos tipuna judei lagya di ha. Pare kharcha dir rusi. Os dipla raola da. Do tarap pukhte wachte. O gurejii da uchat gruna, oare pe bune pratii, ce zabardas au dau gurejii. Mashallah ji. Naturally, kudrati tor bune muia ji ce tam lor shuno, muia video la kadasi aga pa kiroji nazare pa kiroji cha chi beto su gure no dera maza to stam dir kai. O sheikh sahib kin ostu guti guri kha ringuna. Ringuna guri. Dobre. No masharde. Dal da noste, storie la gavole. E muia da bel masharam noste. Sì. Portu ni è. No biruze, eh? La voce di Pekin Raki. Nu mă să dir codi vi, ha. Nu ne plim și tot. Da, puti să zori. Ne plim oare am ăsta. Mă vada că ia. Adică mă stiu vinil profesor, ta garește azi. Padi muka bas muia da gade jil se ful maluk tar rasidiliu o makhki virsururu تاسته پکی ریکارڈین کو پرویز لالا سیکندر مجید افتابشاه شاتا پاتی دی روسی و بزدان نظاره گوره جیدا نیچرل بیوتی ایدی ایدا که اوچت اوچت غرونا تکشین اسمان و پا بعضی زیونو که پا دی پاس پا دی غرپ سر پا تاب بانده وارم پرتی دی دقا اوسو گوره جیدا واره دیزه نیچرل بیوتی گوره جی وچت وچت غرونا خوستا دوریزی غرونو دی پاسا کوزا بارکی جی گوره جی دا خواندونا دا مازی صرف پر صرف ایمویا پا دی نیتورک مانی تاسو کتر چه دی پاکستان و بی پا پاکستان که دی کی پی کی بیوتی و آغام چی کمدنو نیچرل بیوتی تاسو دا غده کتر چه ماشاءالله دی رمزا کهی خاجی دا لان دی جیل سیف الملوک چی کمی اوبه دی دا وینه کشته پکی دی خالک پکی چکارم لگهی موی تا پکی اقایی بوی کشته والا دا فروکو چی که چکار لگوی آسی خونه خو لکه چار جیز بخری اخپل چی سر ریتی لگوله بی و موی لکه تریا دل تا که دا تست دا الوکا دا زیزگا شیو ریکاردین که اونو که ملگرو به ایرادا او که چی پا کشته که چکار لگو نو بیا دا کشته ویلوری دی و تر آغا سارا پوری اینی آغا کشته چکار و لگو و راوندی و لگو و وپسی کردی دا دا فیملی چی کمی را غری دی پنجاب ساید نده چی کم نه نو دا چکری پکی لگی دا جیل سیف الملوک
مویا کاغان ناران پټریب بونی رغری ونن مدریه مریض ده او سٹورت ویڈیو کی مودا یری دی جمعه مبارک ریز ده اې دې کیشته ولا سره خبره مو کله او دو به مشته د سی ګول راوند رکی په 1000 روپے 2000 ډیمانډ کولو او په 1000 روپے مو یو ورته وی ان شاء الله چاکار لګو مانس کی مو سره اوس ویډیو ګوره انجوای کوي دی خیر اسا په کیشته کې نوستیو او د کیشته بیلنس مو دسی برابر کړی چې پرویز لالا ته دی کیشته ولا وی چې ته په غسار کې کینې او مجید او سکندر دغه سه په بیلنس کې کینې ولو ډیپلوم سره مخ مخ خپتابشا پرویز لالا کیشته کې چکار نه لګو او لګیا دی کلمې ډیر مزه کوي چې دوه ګره د چپی او دا رور مې دغه لګیا دی د ګوره دی دیو بو چپی ګوره دی دو جیل سیف الملوک انجوئے کوئے مو یاد اگر انجوئے کوئے تو سم دو گرے دو غرون اوچت اوچت خوستا سینری خوستا نظوری نیچرل بیوٹی دخ کی طرف تو وزو آئے جی کال تک سٹے کوئے پینزل آس منٹ در دزو ودارا ماں آغا طرف تا ویڈیو کوئے یا پاٹھوان اوبو سے دوگو رہ جی ادھر یہ جنریٹر والا کیوں نہیں ہے سب والا نہیں ہے اس کے اندر یہ پانی صاف اور اس کے اندر مچھلی ہے اچھا اس کے اندر مچھلی ہے نیچے فش مچھلی ہے دائی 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 پروفیشنل دو مدگا دا دے ستڑی منی نا اتا چی دوی ہوئے تب ستڑی چی دے نستڑی کی جی دے خیر اتا بس دا گوره جی دا نظاری دا خوسته خوسته زینا و شیشی ویڈیو گانه صرف و صرف دی ون این اونلی زما کلی کوتلی کلام فیسبوک پیج یوتیوب چینل بانه اخپل هم گوره ویڈیو و نور و ملگرو سرم شیر کوه باز دغه د جی بل کیشته په کې رول لاغه په کې سیل سپاټو ول دي چاکار په کې لګي او موږ خو خپل چاکار دغه غوله غوله تقریبا وای چې 15-20 منټو شو چې مو یې خپل اغه زین چې کوم نه مخامخ دغه لګای دی اغه غونه کې سنو ما دا سٹینډ غونه کې دغه زین مو یې روان شو او اغه ساره پوری د پلاک کیمرا زره ته ومه تر اغه ساره پوری چې کوم نه مو یې چاکار ول غوله او شي کوم نه او لری دی ویلی چې دو په دی هغه باندې سور دی په دی جنریټر پکې نشته وي دی لرګي په دی هغه باندې دو الګ لګیا دی مو یې ته چاکار رو کړو نو بس ور نږدې دی سټینټا ډیر مزه یو کا خوستا ای لوکا دا خوستا زیره دی چاکر زیره دی سیل سپاتو ډیر لری دی روټ خراب ته تاسو په ویډیو کې کتلې وی بس انجوی کوي موږ سره د خیر اسا په خیر خیریات باندې چې کوم نه مو یا په جیل سیف الملوک کې چې کوم نه دی وو اغه سار ته رسیدلی وو او دغه دی واپس خپل سټینډ ته ورسیدو ډیره مزه یو کله سکندر مزه یو کا شورت بیان وکړه زبردست مزه یو ډیر خوستا موس اغه موسم دی او چکر رسورو پرویز مزه یو کا وینه کا وینه کا خوچ پوښه وسه شیخه نا کوزیده لکه و در اصل سخت خوی کی کنه نه تا دادا و در اصل تو کوه ما کنه اور می جانے والے دا پریشی می
لکه دومره اوسه مزه وکړه بس تاسو وکړو جی په کیشته کې مو په د اوبو کې چکار ولګولو په جیل سیف الملوک کې واغه اوبه چې کومه دی جیل لا دو قتل شي په دې شکل کې دو لکه روزی هغه ساید نه او دو اوبه روانه اوبه ده خو مو یاده لکه د کیشته ول دا وی چې تقریبا یولس ورځې باران وشو دلته حالانکه مو یا دې نه مخ کې چې څومره دوزه ایدی زی ویڈیو یا ایدی زی پاتوان کتلی نو دو اوپا لکا اخپل نیچرل کلر دسی گرین ری شین گونده که رنگ شو کهی دی اوپا کچوکه دو برانون شوی یو دا سوریزونا نو دو اوپا رنگ ای برانونو دی واجه خڑ پده شوی چی دیز را دی باران اوپا چی کمده نو میک شوی دا نو زکا دو رنگ دغسی شوی ده بارال تاسو تمو پاکی کمپلیوٹ ریکارڈنگو پا دو بس خستای لکا دا جیل سیف الملوک دیره لری دا لکه دی کری نه چی روسی ورده و بیا دی ناران نه چی لکه دی جیل سیف الملوک تا روسی نو بیا لیار دیره خرابه دا روڈ و سپیشلی پایی که دا جیپون روسی داغ پرویز لالا ایمو یا سره تریپ دیر انجوی کو سیکندر مجید افتابشا نو بس دا آخری توسو نو بیا پدیزه که مو یا اجازات مخلو و مویوی چی لگونده که توس تا دا ریکاردنگو کو او دا گوره دا فیمله دی لاور نا دی اسلام آباد نا دی لری لری زیونو نا پنجاب نا فیمله روسی او دلتا که چکار لگهی بس د خیر سره جی مو یو چی کوم ټریپو د کاغان اند ناران جیل سیف الملوک لولو سر جیل بابو سر آغا ټاپ دا ټول زوینه مو یو کتلو او سپیشلی وانس اگین ثانک یو ویری مچ جزاک الله اقبال خټک گروپ برمنګم یو کے اغه چی کوم د نو مو یو ته دو پروگرام ارنج کړو اورګنایز کړو د سومره چی مو یو دو ټریپ درې سالو ریزی وچلیدو اسپیشلی اقبال خټک گروپ اینڈ برادرز یاغی چې کوم رونه دی هغه کې چې کوم دی انور خټک نیسار خټک امتیاز خټک اینڈ ارشاد خټک او هغه نه علاوه چې کوم دی نو پایلټ ایساک خټک او کې لیگل سولیسیټر چې کوم ټیم دی په برمنګم کې هغه ټولو ته ډیر ډیر دا وسلامونه او ډیر ډیر ثانک یو ویری مچ اسپیشلی اقبال خټک گروپ یاغی فیملی ته او بس مو دغه خپل هم چکری ولګولی او تاسو هم چې کوم دی نو ټایم ټو ټایم چې کوم دی ته به مو یو تلو مو یو پکې ویډیوګانې کړي دي دو ملګري درسره او دوی مو یو ټیم زما کلی کوټ لیکلان دی ته مکاویر کوم د خیر سره اخري کې به دیم تاسو دوا سلام پیش کې او بیا به هغې نه بعد اجازه ته خلو بیا به واپسي کوو د خیر سره شیخ ته مکاویر کوم چې هسې یې بس په دې موقع باندې مو چکار مکار ډېر زبردست وولو درې څلور ورځې مو یې خیر سره تېرې کړې او چا چې موږ ته دا پروګرام ارګنایز کړی و هغې ډېره مهرباني شکریا ثانک یو ویری مچ دا وسې مو یا شش زینه خیر سره وکړل نو د خپل ملګری مې ټول ګروپ راغله زما کله کوټ لګلان او ډیره مې ربوني ثانک یو ویری مچ السلام علیکم ټول مو سپورټ ایمه طرف نه دا سلام چې چا مو دا پروګرام منلې وغه دا ډیره ډیره مننه بس خوشاله زه به تاسو السلام علیکم اقبال ګروپ اقبال ګروپ ته مو طرف نه سلام مې ډیر ډیر دا سلام او د پروګرام خیر سره اختتام ته ورسیدلو ډیره ډیره مې ربوني علامه خوشاله علامه آباد لره پرويسته مو کوم پرويته خبرې وکړه السلام علیکم ډېره مهرباني موږ ښه چکار وورو ښه انجوی مو وکړه هر څه بسه یو کړو کانه پینه ریاش شپې او انشاءالله که ژوند وي بیا به دغسې نیکس ټایم چکر لګوو او ټولو ته دوا سلام روغ جوړ آباد اوسئ ډېره مهرباني جی او بس امید کوم چې تاسو به مویه دا کوریج د کاغان اینډ ناران چې کوم ټریپ و دا ټریپ 2020 2020 کې چې کوم مویه دا ټریپ وچلیدو تاسو به انجوی کړی وي ښه ښه وطنې تاسو وکتې مویه مو کتې بس دی خیر سره ایمو یو دی زنه اوس روانګی دا بیا به کلی طرف ته واپسی کوو او بس مو یو ته دواګانې کوي ان شاء الله مو به تاسو ته دواګانې کوو ټول کتونکو ته سپیشلی ډیر ډیر دوا سلامونه اجازه ته خلو الله حافظ الله پامان